اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم وصل علیہ. پرد بده دا غواړي چې بطور رینسم الله ته پیش کی خو چې د عذاب نه ورته نجات ملوي شي. الله تعالی فرمای چې یو خدا چې د دنیا دا شی نه الته موجود نه دی، دویمه دا چې دې مالک کې دی نشي، دریمه دا چې کدی مالک شنو الله تعالی رینسم قبلینا. نو معنا دا ده چې he has to face the torment، دې به عذاب پیش کوي. ولو ان لكل نفس کچر ہر نفس ظلمت چه ظلم کردی کاغد پاروی ما فی الارض آغس چزما کدی لفتدد به نو یقینا دے بطور بدلور کیدا اللہ تعالی تا واسر الندامتا ادیبا ظاہر کی ندامت واسر دا اثر اصل معنی خدا را پټول خو دیتا وی مین آغا افعال چی دا کلا پلا مخالف مانا ورکی ادر وی اراؤن ورکی وَعَصَرُّ النَّدَامَةَ او دے بظاہر کی ندامت و پشیمانی لما رأوا العذاب چکل دوی اوین عذاب وقضی بینهم بالقسط فیصلبو کشی مرد دوی که دی انصاف تقاضو باندے وهم لا یظلمون دوی سر زیادے بنشکولے اللہ خبردار ان للہ تاکیق سر اللہ دا پاردی ما فی السماوات آغا سچ آسمانوں کی دی والارض ازمک کی دی اللہ خبردار ان وعد اللہ حق تاکیق سر وعد دا اللہ تعالی رشتون دا ولیکن اکثرهم لا یعلمون لیکن اکثریت دوی لا یعلمون دوی نپوئی گی. وعد اللہ تعالی یحیی جوند کول کئی ویمیتو ملول کئی ویلیہ ترجعون ادغی اللہ تعالی تبتاس واپس کول شئی. یا ایوہ الناسو او خلقو قد جاءتکم تاکی سر راغلے تاستا موعظت وعظ نصیحت موعظت وعظ نصیحت من ربکم دجانب دربستا سنا وشفاء اشفاء لما فی الصدور دا آغا امراض دا پارا چی پسینوں کی دی وہدن ہدایت ورحمت رحمت للمومنین دا مومنان دا پارا. نوز دے دا یوسو مسئلہ دی آیت کی رنبنائی مسئلہ دا چی یا ایوہ الناس او خلقو اللہ تعالی خطاب کئی او ایڈریس کئی انسانیت نہ مسلمانان ایڈریس کئی انسانیت او نہ مسلمانان نکتہ پکی دادا چی دا قرآن ایڈریسیز مسلمانان نہ دی بلکہ انسانان دی. قرآن ایڈریس کئی انسانان نہ صرف مسلمانان. دا نمبر 1. دویمہ مسئلہ چی قد جاءتکم موعظت من ربکم تاس تراغل دے موعظہ دا مصدر میمی دے وعظ چی ستا وی سوئی وعظ نوس وعظ وی ستا وعظ ایڈریس کول دی دا مخاطب پا دا سے طریقہ باندے چی خیر خواہی دا غفا کے مطلوب و مقصود بھی خیر خواہی دا مخاطب پا کے مقصود و مطلوب بھی. یعنی مثلا زتا تا خبر کوم دا سی چی پاگی کستا خیر خواہی مقصود دا کتا پہ عملو کی فائدہ بیتا تا ملاوشی دیتا وعظ وی دیتا سوئی دیتا وعظ وی. اس کا زتا سے خبر کوم چی زما فائدہ اگیتا وعظ نہ وی اگیتا خو طلب وی ایتا سوئی چی زتا کرمن کوم چی سشیر آکا نا زتی دا کما خبر کوم کدی بانے تا عملو کو او تاز دکڑا نستا خیر دے پکی نو دیتا وعظ وی. اللہ تعالیٰ فرمائل چی قرآن چی سوک ایڈریس کئی فائدہ پا دغی ایڈریس کے دا مخاطبین دا یعنی کہ دوی دا قرآن فالو کو بلیف کو اتباع اکڑا نو فائدہ پہ ہم دوی تا ملاو شی. اس کرو ٹولی دنیا انسانان قرآن پسی روان شی خدای تا خو پا کسی فائدہ نشتا
پیغمبر ته پکې څه فائدہ نشته. فائدہ د چا ده چې څوک د قرآن پس روان شو. حدیث کې راځي پیغمبر علیہ السلام فرمایي لو جمع الناس على اتقى قلب رجل ما زاد ذلك في ملك الله شيئا، که خلق ټول داسې نیکان شي لکه د دنیا د ټولو نیکترین شخصیت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې دې سره د خدای په بادشاہي کې دوره د وختبر اضافه نه کیږي. او که خلق دوره فاجران شي خدای دې معافي وکړي لکه ابو جهل یا دا غنم غټ کافر، نو د خدای بادشاہي کې دومره کمه ناراضي. نو موعظه او بیا وی چې موعظه من الله او نو موعظه من ربکم، چې دا وعظ دی ستاسو د رب طرفنا. پر رب کې تصور د تربیت پروت دی. اولیک چې د رب په لفظ کې تصور د څه پروت دی؟ د تربیت پروت دی. او تربیت په شفقت باندې دا سے ټیک کیر کول دی یو شی. تربیت په شفقت او نرمۍ دا سے ټیک کیر کول دی یو شی چې هغه شیخ پر کمال ته ورسی، چې هغه شیخ ته ورسی پر کمال ته ورسی. نو الله تعالی فرمایي چې دا داسې نصیحت دی چې ما پکې تاسو داسې ټیک کیر کړی دی چې کته دا شی فالو کې تب یو کمال ته ورسی. بل خبره وشفاء لما فی الصدور، دا شفا ده. نو دو لفظونه راځي، یو ته شفا وای بل ته علاج وای. د علاج انګریزی کې معنی کیږي ټریټمنٹ او د شفا معنی کیږي هیلینگ. د علاج معنی کیږي ټریټ یا ټریټمنٹ او د شفا معنی کیږي هیلینگ. کله سړی علاج کوي شفا ورته نه حاصلېږي. صحیح. اوس مونږه ډاکټر لزو نو مونږه سوې ډاکټر به شفا راکړي که علاج به راکړي؟ مونږ چیرې باندې ډاکټر به شفا راکړي؟ لکه شفا خو څوک ورکړي؟ الله ورکړي. ډاکټر صرف ټریټمنٹ کوي. خو الله تعالی فرمایل چې دا قرآن والا نسخه ادا پرسکرپشن کله ته استعمال کې نو دا صرف ټریټمنٹ نه دی، دا هیلینګ دی. شفا سرټن او یقیني ده. شفا سرټن او یقیني ده. بل نقطه لما فی الصدور، چې دا د هغه بیمارو شفا ده چې کومې بیماری په سینو کې دي، یعنی میټیریل نه دي، سپیریچوال ډیزیز دي. دا ولیکه چې دا ډیزیز څه دي؟ سپیریچوال دي، روحانی دي. حسد یو ګندګي ده، جیلسی. صحیح. کینه او بغض دا یو بل ګندګي ده. شرک او بد اعتقادي دا یو بل ګندګي ده. بد اعتقادي ګنده عقیده. نو دې ټولو بیمارو شفا ده قران کریم کې. بل وهدن دا هدایت ده. او هدایت څه ته وایي؟ چې مطلوب ته او پراپر ډیسټینیشن ته سړی رسېږي دي ته هدایت وایي. نو چې کدا قران دې فالو کو نو چرته به ورسې؟ ډیسټینیشن ته به ورسې. او بل ورحمت للمؤمنین ته وایي چې هاو دا کارونه خو به ټول پکې خدا پروسیجر به ډېر ګراني. الله تعالی فرمایي نه، په دې پروسس کې هر ځای رحمت مد نظر ساتل شوی دی. لہذا په هیڅ څوک هغه اور برډن شوی نه دی قران سره. قران کله چاته هغه حکم نه کوي چې هغه دغه په وس باندې پوره نه وي. یا څه خبره؟ قل بفضل الله، او اے پیغمبره بفضل الله، چې په فضل د الله وبرحمته پر رحمت د الله فبذلک فلیفرحوا، پس پدې د خلق خوشاله شي. هو خیر مما یجمعون، دا بهتر دی د هغه نه چې خلق را جمع کوي. نو فضل د الله تعالی څه شی دی؟ رحمت د الله تعالی څه شی دی؟ قل او پیغمبره بفضل الله، چې په فضل د الله تعالی. عبد الله ابن مسعود صاحب رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ایمان دا اللہ تعالی لوی فضل دے. څه شی؟ ایمان. وبرحمته، اپ رحمت دا اللہ تعالی. ابن مسعود سے وہی قرآن دا اللہ تعالی لوی رحمت دے. ایمان تا اللہ تعالی فضل ہوئے او قرآن تے رحمت ہوئے. او چې دا بچا ته حاصل وي الله تعالی وی فبذالک فلیفرحوا، په دې چې څومره خوشحالي کول شي نو کوه په دې چې څومره خوشحالي کول شي نو کوه په.
او حضرت قتادہ سے دا عبداللہ ابن عباس شاگرد رضی اللہ تعالی عنہ علوی مفسر حضرت قتادہ او بل شاگرد حضرت مجاہد سے اغی دوارا وی چھ ابن عباس سے بھی چھ بفضل اللہ ہے وہ فضل دا اللہ تعالی نو فضل قرآن تا ہوئے ابن مسعود سے وہی ایمان تے ہوئے ابن عباس سے وہی قرآن تے ہوئے نو بیا رحمت ستا ہوئے و برحمتی ہی اپا رحمت دا اللہ تعالی ان جعلنا من اہلہی چی مونگے اہل قرآن گرزو دیو رحمت دارے چی مونگے اہل قرآن گرزو دیو نو اللہ تعالی سوک اہل قرآن گرزو دی دا قرآن طالبان و عالمان سوک دا قرآن عالمان اور دا قرآن طالبان دا اہل قرآن دی نور خلق قرآن وینا نزدکینا صحیح ہاں البتہ بفضل اللہ دا اللہ تعالی فضل دا ایمان پہ ٹول راوڑا دے نو فضل خور سرشتا خور رحمت تا محروم دی فضل خور سرشتا دا کہ ایمان اشتتے خور رحمت تا محروم دی ذکر زکی ہے نا نو ابن عباس سے رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ تو ہے او پیغمبر پہ فضل دا اللہ تعالی کہ قرآن دے و برحمتی اپا رحمت دا اللہ ان جعلنا من اہلہی چی مونگے اہل قرآن گرزولیو یعنی یا دا قرآن عالمان گرزولی یا دا قرآن طالبان گرزولی ازدہ کوئے فبذالک فلیفرحون اللہ تعالیٰ فرمائی دا قرآن عالمان طالبان چی ایمان ان پشتا قرآن خی یا قرآن دکی پا دی چی سمرا خوشحالی کولی شی دمرا لیر خوشحالی دیو کی صحیح شو فبذالک پس پدے بانے فلیفرحو خلق دے خوشحال شی نو دا فرح دو معنی رازی یو معنی خوشحالی کول دویم معنی پرائد کول سشے فخر کول سشے فخر کول وزدالتے یو مسئلہ لکنے سار احمدہ چھ فخر کول شریعت اسلامی کے پا نصب باندے پا مال باندے پا منصب باندے یہ ہر آغشے چھ خلق و نظر کی لوح کاری ہر آغشے نو فخر کول پا آغی باندے شرعن ناروا دی شرعن سری ناروا دی ولی اس نصب بانے تفخر کے دیکھ استا سا کمال لے دیکھو اللہ تعالیٰ تو پہ خاص نصب کی پیدا کرے سڑی یوسف زے پیدا کرے ہاں درانے پیدا کرے ہاں آفریدے پیدا کرے ہاں محمد زے پیدا کرے ہاں پنجابے پیدا کرے ہاں فلان نصب کی پیدا کرے عربی پیدا کرے آجے پیدا سب کسا کمال لے کتاب کیوں سے محنت کرے ندی کی خود سڑی سے محنت نیشتا کشتا پکی پر پیدا کی دو کی وہ خاص خاندان کے زمان سے کمال لے صحیح نو زپاقی مارے سے تکبر کو زمان خاندان صحیح شو زمانگا شیخ رحمت اللہ علیہ فرمائے اگر ڈرامہ کولا تاسو مجھا کوئی منگا منگا کوئی صحیح او دا کم غویے چیوی دیر سرکش ناغتا منگ پا دے پوتا کی پڑے چو پیزوان والا چو صحیح شیخ سے بے بازے خلق وی دا سے پا بریتانو بانے لاس وی چی زمونگا نی کانو با موجا کان پیزوان دی کول چی زمونگا نی کانو بسا کول مشکان پہ پیزوان دی کول دیر بادرانو سر کول مشک پہ پیزوان دی کول صحیح یعنی مانا دارا چی خلق پہ نشے بانے تکبر کئی صحیح دغه رنگی یو سره هغه سره مال راغی الکه په مال پیدا کول کې ستاسو کمال دی ذکر په کمال نشتا چې ستاسو په مقابله کې زیات مهنت کې فلانه سره خو تعالی تر اوسه مال نه دی ملاو شوی غریب رزق دې مخ کې دی هغه ور پسې منډه وای زیرک هم ستانه زیات ته تعلیم هم ستانه زیات ته محنت هم ستانه زیات کړي خدا الله په سره نه شي دا سره کنه بس دا الله په سره نه شي چې هغه ورته هغه مال لہذا پتہ ولګی دا چې په دې مال کې استاد کمال دخل نستا یعنی کته وای چې زه انجینیر ام د مال په انجینیرینګ پیدا کړی دی تا به صرف پکې بیچلر ډیګری وي بلم په دغه فیلډ کې پی ایچ ڈی لري په دغه فیلډ کې اگر په جواب نه ملایي نو پتہ ولګی دا چې دا فیصله د الله لاس کې دي دا تا چې کم فیم ملاو شو شهرت ملاو شو یا دغه پس منظر کې دولت پیدا کړ دا چا فیصله وا دا د الله فیصله نو تصبریتانو باندې لاس صحیح شو سورہ نجم آیت نمبر 2 دغه آیت د نیمه واخله
هو عالم بكم پیدا وکړه آیت شروع کی الذين يجتنبون كبائر الاثم پیدا وکړه ولی فرید خان دا پیدا کړه ان نیمه واخله هو عالم بكم پیدا وکړه دغه دا الله تعالی علم دې پتا سو باندې خپې جنې تاسو ولې مخ پیجنې او د کله نه مخ پیجنې یو سړی پیجنې د پرون راسي د پرون نه بل راسي د یو کال راسي اوس د کال نه وړاندې دغه پته نه تاسو خو الله تعالی فرمایي ز انسان ته وای تا ځخه پیجنم ا د کله نه پیجنم اذ انشاکم من الارض دا وقنا چې الله تعالی تاسو پیدا کړی د ځمکې نه یعنی چې کله مې آدم علی السلام پیدا کو الله تعالی وای ز د اوریجن پیجنم څه پیجنم اوریجن اصلیت ته پیجنم لکه مونږ هم کله کله چاته غوسه شو مونږ ته سړی مونږ ته سټي پتوره وې زستا اصل پیجنم وای دا څه کنه الله تعالی به عیني د قوه چې زستا اصل پیجنم هو عالم بكم دا الله تعالی خالم د تاسو باندې اذ انشاکم دا وقنا چې الله تعالی پیدا کړی من الارض د ځمکینا و اذ انتم نو دا خو اوریجن شو دا اوریجن شو مینز دا جنس انسان الله تعالی خپیجنی الله وایي چې انسان جنس انسان خپیجنو ځکه اوریجن راته باندې دی صحیح اوس الله تعالی وایي فرد انسان هم خپیجنو یو خو جنس انسان دی مجموعی یو فرد انسان دی هر فرد و اذ انتم او هغه وقنا انتم چې وای تاسو اجنه دا د جنین جمع ده او جنین وای فیټس تا جنین څه وای فیټس تا چې ته داسې نرمه غوښه شکل کې د مور په خېټه کې پروت وي لا تر اوسه ساده کوم نو راغلی دا یو د غوښه ټوکړه وا و اذ انتم دا هغه وقنا چې تاسو فیټس وای ټوکړه د غوښه وای فی بطون امهاتکم په خېټو د میندو خپلو کې نو صلی الله تعالی مونږ رفر کوي چې ته بنیاد تخپل ته وګوره چې آدم می پیدا کړی سن ده د یو داسې خټینا چې سلويخ کال هغه باندې باران وریده سلويخ کال هغه باندې باران وریده او ابن عباس سے وایي چې سلويخ کال دغه باران په وریده د خټې څخه کوم ځای کې راغونډه شو او الله تعالی انیملز مسلط کړي په دې کې بغرزیدل په دې خټه کې به ګرځیدل چې خمیر ته جوړ کی تاسو خمیره وای یست چې یست او خمیر ته جوړ کی او چې کوم شی خمیر شي وخت زیاتې شي بوی ته هم پیدا شي بوی کوي کنه کوي بد بوی کوي دیو چې الله تعالی بل راوي من صلصال من حمیم مسنون چې ما انسان پیدا کړی دا هغه خټه چې تکت ورشي او بد بوی ته وته بدبو تور خټه وا ښاشي وکړه یعنی خمیر کی خو اله شي چې لسقاشي صحیح دا اچار ولې ترشي ها ځکه او چې ښاشي وي کنه ټو ګریټ ایکسټنټ خبر ده کړه نو الله تعالی فرمای اوریجن ته وګوره دوره بدبوې خټه چې خمیر به جوړ بدبوې تر راوته اغه نه پیدا کړي یوا بیا ته فرد ته وګوره چې فرد د مور په خېټه کې پیدا رسنه شه زایګوټ نه مکس د کروموسوم نمبر اول نمبر دویم بیا فیټس شو هغه فیټس ډیولپ کېده څنګه هغه وینا چې د مور د رحم نه هر میاش کې راوځي هغه پکې نمونځ کول شي نروجنی ول شي نمونځ کول شي نروجنی ول شي نه قران ته کول شي نه مسجد ته دان راتلی شي نه قران تلاوت کول شي په یاده څنګه چې پلیږي صحیح دومره ګنده وینا ده الله تعالی وای هغه وینه ستاره دی بدن خوراک دا په ډېر پر خېجو ده ورته نامې څه کول دا د نامې سره کمپای کیوي د باندې اثر پاره دغه بلډ د پاره نور څه غذا نه بس دغه کم بلډ چې د ښا دغه ښا بلډ دای په خېټه کې ورننه وسی دا ښا بلډ به سره گروث کیږي نو صلی الله تعالی فرمایي چې وایز انتم دا وقنا انتم چې وای تاسو اجنتم فی بطون امهاتکم ادا هغه وقنا چې وای تاسو فیټس فی بطون امهاتکم په خېټو د میندو خپلو کې نو صلی الله تعالی وای اوریجن دې هم زه پیژنم چې بنیاد د ښاشوي خټنه ده خدای وای افراد هم زه پیژنم چې ډیولپمنٹ په ښاوی نه باندې کېده ډیولپمنٹ او گروت پسخاوی نه باندې کېده نو الله فرمایي چې فلا تزکو انفسکم د ډېر پاک بازه دعوی بنه کوي ډونټ میک ټال کلیمز لوی لوی دعوی مکوا
فلا تزکو انفسکم پس دیر لوی کلیمز مکوئی دا پاک بازے هو عالمو دا اللہ تعالی خپوئیگی بمن اتقا پا چابانے چیریگی اللہ تعالی نا خدای وی خسڑے دا پخپل پیجرم لہذا تا تا ضرورت نشتا چی تٹال کلیمو کے چی ہم چوما دیگرے نیس چی زما پشان بل سوک نشتا اسمان پا غنیز دیرش اجوانی سر خواتا کینا سر ریسٹرکشنز نشتا نو واپس پل سبق تا یا ایوہ الناس اے خلقو نلوم بنائے نکتا چی دا قرآن ایڈریسیز انسانیت دے ان جنرل دا قرآن ایڈریسیز و مخاطب سوک تی انسان ایز اے ہول نمبر 1 نمبر 2 قد جاتکم تاس تراغل دے موعظت وعظ نو وعظ آغا شے دے چی دا مخاطبین و خیر پاکی مقصود بھی دا چا خیر پاکی مقصود بھی دا ویون کی خیر مقصود نہیں دا ویون کی مقصد سی چی دے مخاطب تا خیر رسید دا وعظ بھئی نو اللہ تعالیٰ فرمائی دے قرآن کے زمان مقصد تا خیر دی قد جاتکم موعظت من ربکم درہما نکتا چی دا ستاسو دا رب طرف نراغلے دے اللہ تعالیٰ داونوی چی موعظت من اللہ بلکہ سے ہوئے موعظت من ربکم ذکر رب کی دا تربیت تصور دے چی گورا دا قرآن فی الحقیقت تا تربیت تا فائنل ڈیسٹینیشن تا ورسائی موعظت من ربکم دا وعظ در جانب در ابستاسونا وشفاء ادا شفاء دا نیو فرمائے چی دا علاج دے ذکر بعض اوقات سڑے علاج کئی اب بیماری ٹکی گی نا علاج کئی اب بیماری ٹکی اللہ تعالیٰ وی دا قرآن علاج دے دا شفاء دا یعنی چی دا اخری دا گولائی بیماری بخا بخا ختمی گی وشفاء دا شفاء دا لما فی الصدور دا بیمارو دا پارا چی سینوں کی دی دزر بیمار ہے دوسرے بیمار ہے spiritual diseases spiritual diseases وَهُدًى ہدایت دے نو ہدایت بیا مقصد سدے الایصال الى المطلوب فائنل ڈیسٹینیشن تا سڑے رسول نو اللہ تعالیٰ فرمائی دا سے گائیڈنس دے کیسے دار زندگی بدل اللہ سے نالتا مکہ ڈاؤن ٹاؤن دے نہ بس دا گوتی نا دینی سے لکہ دا معشوم ڈاؤن ٹاؤن تا دے رسائی دا گوتی نا وہ کتا ہے گوتا ہونے والا کتا ہے سوکر کتا تے لاس پراس نکو نو دا قرآن دے اللہ سے نیسی اچھرتا دے رسائی نیغ دے خدا خطا رسائی دی وجہ ورطا وحدن ہوئی وَهُدًى ہدایت دے ورحمت اس دیکھو گورا کہ کمزائی ڈیسٹینیشن دیر فار اوے وی دیر لری وی یوا شخصیت دیر عظیم تر وی اپروچ ورطا ہم دیر مشکل وی اپروچ ورطا سمرا چی مقاصد عالی وی نو دمرا ورطا رسیدنم دیر گران وی نو اس پتہ ہو لگے دا ذہن کی راکل چی ہاں مقصد خود دیر عالی دے خدا تعالی سیدل خدا لار با دیر مشکل ہے لہذا دا قرآن تعلیمات دا با دا مشقتون ڈکی نو اللہ تعالیٰ فرمائے ورحمت للمؤمنین ہر دا پدی کے رحمت مد نظر دے ورحمت ادا رحمت للمؤمنین مومنان لپارا قلتو او پیغمبرا بفضل اللہ چی پا فضل دا اللہ ابن مسعود سے بوئی چی فضل دا اللہ تعالیٰ ایمان دے فضل دا اللہ ایمان دے وبرحمته پر رحمت دا اللہ نو دغه ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ رحمت دا اللہ تعالی قرآن دے فبذالک فلیفرحوا پدی فضل و رحمت یعنی ایمان و قرآن باندې دے خلق خوشحال شي او فخر دیو کی د فرح دو معنی خوشحال دی او نمبر 2 فخر دیو کی او قتادہ سے و مجاہد سے داد ابن عباس سے شاگردان دی دل مفسرین دی ناغی فرمائی کہ ابن عباس سے منتوے کہ بفضل اللہ پا فضل اللہ تعالیٰ چی قرآن دے ابن مسعود سے کوئی فضل اللہ تعالیٰ سے دے ایمان دے ابن عباس سے سوئے قرآن دے بفضل اللہ پا فضل اللہ تعالیٰ چی قرآن دے وبرحمتہی اپا رحمت اللہ تعالیٰ انجعلنا من آلہی چی منگا مولیان طالبان اہل قرآن گردو لیو دا اللہ تعالیٰ اس ہر چی فضل دا اللہ دے اگر کو انکلوڈ دے ہر مسلمان تا ذکر اگر ایمان نوڑ دے قرآن بانے اور چی رحمت دا اللہ تعالیٰ دے دا انکلوڈ دے صرف مولا و طالب تا دا انکلوڈ دے چاہتا مولا و طالب تا نو چی چانا قرآن دکر دے انیز دکئی ادھا رحمت تا محروم دی فضل خور سرشتا خور رحمت نا محروم دی ادھی وجہ دا غی جوان امبیلنس دے غی جوان ذکر فضل و رحمت دا تا دوارا بیلنس آتی نو کدا دوارا دے خپل کر نو ژوند باندې بیلنس وي چې صرف فضل در سره دی رحمت نشته نو بل دا سره کوګو غوانی ځکه یو طرف ته جون دی بل طرف ته شی ویټ نشته صحیح شو فبذالک فلیفرحوا پس پدیر داخل خوشاله شي او پدې د فخر کې نو ما تاسو ته وې دغه وګوره په نسب باندې فخر دا معقول نه دی ځکه په نسب کې زه پښتون صحیح نو زما په پښتونولای کې زما څه کمال دی
کله ما څه کمال شته دا خدای الله تعالی د پښتون کور کې پیدا کړم. صحیح شو. زه سید یم نو زما په سید کېدو کې آغا صاحب کېدو کې زما څه کمال شته خو الله تعالی ته پیدا کړم. صحیح شو. زه سردار صاحب یم صحیح نو زما په سردار کېدو کې ها څه زما کمال شته هیڅ کمال نشته. نو لہذا شریعت اسلامی په دې بد مني چې یو سړی په نسب باندې فخر وکړي. یو نمبر 2 زما مالدار زما بیورلی هل کې بنگلا ده کیسل میں دے هغه د فلانی ده بل بنگلا ده بی ام ډبلیو را سره ده دومره پراپرټی ده نو دې کې ستاسو کمال له دې کې ستاسو کمال له ته په دستخط کولو صحیح نه پويږي خدا دومره مال ده الله فیصله تعالی پاره شوی ده بل سړی د دنیا ډایرکټ غریب ته خوراک نه ملایږي. صحیح شو. نو پتاو لګی دا چې لیکن کمال له دخل نشته لیکن کمال له یو طرف ته سړی په انجینرینګ کې بیچلر وي لکونه ډالر ور سره وي بل سړی په کې پی ډی کې دا جام نه ملایږي. صحیح نو کوستو وای چې دا لکونه ډالر زما د بیچلر ډیګری کمال دی نو په کار تاسو سره لکونه دي نه پی ډی والا سره خو به عربونه وي ځکه چې هغه په دغه فیلډ کې پی ډی کړی پتاو لګی دا چې نه دا مسله بل ده فیصله بل ځای کیږي څه کیږي نو پاغي باندې افتخار کول او بریتان تاو دا بیا د خدای په نظر کې مضموم شه دی الله په نظر کې مضموم شه دی. جی منصب څه شه منصب او دا منسٹر صاحب دی څه شه دی ها منسٹر صاحب دی نو است منسٹر صاحب دی لیکن تاسو کمال څه هیڅ کمال دی نشته. خود رئیس جمهور ها یا د صدر اعظم داغه منظور نظر وي لہذا منسٹری درل کې پورټفولیو واخلا سوي پورټفولیو واخلا چې زما په امریکا کې ریسټورانټ او پیسه خرڅول راځه تر سره وزیر شه چې زما څو رئیس جمهور زما ریسټورانټ او تاسو خو ستاره پیسې دکانو نو به راځه ته پکې یو وزارت واخلا نو دې کې څه کمال خو نشته او په پیسه خرڅول باندې خو دغه کې بیا زموږ مرګ بیګار ابر پته ما دغه په کار ځاو مې ستړي کنه بس نو زه بیګانه بل څه نکاله تلم کنه ورکړه انا تاسو ته پته ده صحیح نو که پیسه خرڅول دا کمال وی چې وزارت ته ملاوي کې بیا په کار ځاو مو وزیر وي پته ولګی دا چې په دې کې مستا کمال لسده خل نشته نو اس نه منصب کې ستا کمال له دخلستا نه مال کې ستا کمال له دخلستا نه په نسب کې ستا کمال له دخلستا. صحیح کته پراود په دې باندې چې زما شکل ډېر خسته لري نو په شکل کې تاسو کنټریبیوشن دي تاسو په خپل جوړ کړی د مورخه ټکیدن کله جوړ کړی نو اس پته ولګی دی چې الله تعالی وایي چې اعلم بكم مونږه سورہ نجم تلاړو اذنتم اجنه فی بطون امهاتکم خدای وایي د اوریجن پیجنم چې رسخه بدبوې خټه مستا ګرانډ فادر پیدا کړ آدم علیہ السلام دور اسخاب ہٹا کہ مليون اسخاب ہوئی ہوتا او اللہ تعالیٰ فرمائی ہر فرد انسان اللہ و عزتیم خپی جنم چی دے مور پر خیٹا کی ہوا اذ انتم اجنت فی بطون امہاتکم چی تکل دا مور پر خیٹا کی بطوری فیٹس پروتوی نستا خو ما فیڈنگ پر آگا گندوی نبانے کو چی آگا کل زنانا تر روانشی نموس کولشی نو دس کولشی نو مسجد تتلیشی نو تلاوت کولشی نو قرآن تک کولشی صحیح. Allah Ta'ala for you should think about your origin and you think about when you were in shape of fetus in the womb of your mother. See the more Allah Ta'ala for my فلا تزكوا انفسكم مونږ پښتو کې و ماته به 30 مار خان نه جوړيږي ماته به 30 مار خان نه جوړي ماته او بریتانو باندې لاس نه وي ها زه دې پیژنم زه دې پیژنم ها تاسو کې فبذلك فليفرحوا پدې باندې خلق فخر کې خوشاله دي شي په سبا
عمل او خلقو الا كنا علیکم شهودا مونږ یو پتا سو باندې گواهان. الله تعالی پیغمبر علیہ السلام ته چې په کم کیفیت او کم فارم کې هم ته یا هر مخاطب چې په کم فارم او کم کیفیت کې وي یا قران ولي یا کم عمل کوي الله تعالی دا ټول واچ کوم او وټنس کوم دا ټول واچ کوم. الا كنا علیکم شهودا مگر مونږ یو تاسو باندې گواهان استفیضون فی چکل تاسو داخلي گئی په عمل کې وما یغضب عن ربک ان شغایب دې او پټې دې درفستانه من مثقال ذره اندازه یو ذره پسما کې ولا فی السماء پاسمان کې ولا اصغر من ذلک ان ور کوټ دې ولا اکبر ان دوی د ذرینا الا فی کتاب مبین مگر دا په علم د الله واضح کتاب کی دی یعنی دا ارسل اللہ تعالیٰ پا علم کی دی. اللہ سبحانہ وتعالی is going to put it on record. اللہ تعالیٰ دا ټول مائنوٹ سیزونه هم پر ریکارډ باندې چي ټول مائنوٹ سیزونه خیر دی او کشر دی اللہ تعالیٰ سب تویه دی وجه اللہ تعالیٰ فرمائی چې قیامت پر سورہ الکهف سورۃ let me find out. Let me ask my computer where the ayah is. زبر لگے خپل کمپیوٹر نا تپوس کوم زما دا کمپیوټر زما ډېر ښه معاون دی. بسم الله الرحمن الرحیم. سورہ کہف آیت نمبر واضح نہیں لکھا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. آیت نمبر 90 پیدا مکو ووضع الكتاب اکتاب بکے خودیشی قیامت پورز باندے ووضع الكتاب کتاب بکے خودیشی فتر المجرمین پسوین بت مجرمان و کرمینل مشفقین یریدن کی مما دا آغنا فیچ دے کتاب کے رکت بانے لکلے دے ویقولون ادویب ویا ویلتنا ہائے افسوس یا ویلتنا ہائے افسوس مال هذا الكتاب عجیب کتاب دے وٹ اے بک مال هذا الكتاب میں وٹ اے کمپیوٹر مال هذا الكتاب وٹ اے ویب پیج وٹ اے پرسنل بل گیٹ بورتا میرا نے مال هذا الكتاب چس شویل دی کتاب لا یغادرو چ نپریگ دی صغیرتا مائنوٹ عمل ولا کبیرتا لغت عمل الا احصاها the احصاء معنی counting in order counting in order یعنی means تا په یو منٹ کم په 9 بجې باندې کم د خیر یا شر عمل کړی دی نو البته بیلیکلی 8:59 صحیح په نیم منٹ کم باندې کم عمل کړی دی البته بیلیکلی 8:59 1 over 2 صحیح بالکل آرڈر کې بلکې دې ته وایي احصاء چې نه صرف دا چې کاونټینګ شوی دی بلکې څنګه ان آرڈر سیریل نمبر مال هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة ټول کمپیوټرایز سیستم دی
الا اخفاها ووجدوا ما عملوا حاضرا او دوی بومیا عمل چې دوی کړی دی حاضرا حاضر ولا یظلم ربک حدا ظلم نه کوي ستا پروردگار چا سره زیاتې نه کوي چې هغه پس یو بدی د ځان وړي کی اسی فیبریکیټډ کې سر پس ورواچي نو واپس خپل سبق قل ارأيتم دوش پیتا وما تكون في شان او نیت پیس یو فام او کیفیت کے وما تتلو منه ان الولد جانب دا اللہ نہ حس قرآن ولا تعملون اتاسو عمل کوئی من عمل اس یو عمل الا كنا غلیکم مگر یو منتاسو بانلے شہودن گواہان استفیزون فیہ چکل تاسو شورو کوئی پدی عمل کے وما یعظب عن ربک انشی پٹے دیر پروردگارستانا من مثقال ذرت اندازه دیو ورکوٹ ذره فی الارض پزما کی ذره هغه شی ته وای چې دا انډیویزبل وي ذره هغه شی ته وای چې انډیویزبل وي ولا فی السماء نپاسمان کی ولا اصغر من ذالک انور کوٹر دینا ولا اکبر نلوی الا فی کتاب مبین مگر دا بوی پیو واضح و پلین کتاب کی الا خبردار ان اولیاء اللہ چی تاکی سر اولیاء دا اللہ نو اولیاء پلورل دو ولی دے پلورل دے دو ولی اولی دا اولی کنی سارا مدہ دا لفظ مشترک تے کامن ورد ولی پمانا دا گارڈین پمانا دا گارڈین سرپرست سے دوئی ولی پمانا دا پروٹیکٹر ساتن کے محافظ او ولی پمانا دا فرینڈ او دوست او ولی پمانا دا فرسٹ کزن پمانا دا فرسٹ کزن دا اکاز ہوئے یا دا عمز ہوئے فرسٹ کزن ندل دا پمانا دا فرینڈ ہے چلا ان اولیاء اللہ خبردار تاکی سر دوستان دا اللہ لا خوف علیم نبیر دوی باندے ولا هم یحزنون انبدوی وریس کئی ولا هم یحزنون نبدوی وریس کئی نمونگ بانی یرم دیر دا وریزم دیر جاتی یرا بانم دیر دا چوتم دیر وہ انو وجہ means we are not satisfied with our life, we are not contented in our life. منگا قناعت نہ لرو سن لرو قناعت نہ لرو صحیح منگا یعنی اطمینان نہ لرو الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون خبردار تاکہ سر دوستان دا اللہ لا خوف علیہم نہ بیر دوی بانے ولا هم یحزنون ان بدوی فکر من کی گی اس دا اولیاء دا اللہ دی سوک الذین آمنوا دا آکسان دی آمنوا ایمان راوڑ دے پخاقی دلری وکانو یتقون اس دا یتقون فعل مضارع دا یتقون سے دا گرامیٹیکلی فعل مضارع دا قانونی و طولان بے اولگو نہ دا فعل مضارع آٹومیٹکلی ماضی استمراری شی دا سے شی ماضی استمراری انگریزی کے چورتو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس سوئی ہوتا پاسٹ کنٹینیوس ٹینس پاسٹ کنٹینیوس ٹینس پر انگریزی کے داغے دا پارا مونگا ہیز بین یا ہیڈ بین استعمال ہو نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائے کہ اولیاء سوکتی الذین آمنوا دا کسان لی کہ دا پخی عقیدی او دا ایمان مالکان لی وکانو یتقون and they are constant in taqwa, they had been practicing taqwa constantly continuously یعنی دل ہر یو عمل بسلی خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ سوک خواجہ نظام الدین صاحب اولیاء رحمت اللہ علیہ اگر تا چاہوی دہلی کی ویجی یو بزرگ راغلے دا عرب دنیانا یو بزرگ راغلے دا عرب دنیانا دلتا مسجد کے دے دیر ڈیسائپل زم ور سرمی خواجہ صاحب چھ بزرگ دے صحیح اللہ دا پارا ملاقات تو لڑش صرف ملاقات تو لڑش اس دے چھ ورغے نا اگر بزرگ صاحب اگر ناس تو مسجد کے قبلی طرف تے دا سشپے اگلے کرے قبلی طرف تے شپے اگلے کرے صحیح خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ آل تنا واپس
مرګ ته ویل شي واپس مرګ ته ویل شي واپس هغه وی چې ابو ذر دغه هغه راغله دا دکاندار دا ابو ذر مره دا څه دا فکر بیت الله ادب نشته فکر بیت الله نو چې آداب پکې نشته سنتو میں اهتمام نه کوي چې آداب پکې نشته ها د سنتو میں اهتمام نه کوي چې سنتو اهتمام نه کوي د واجباتو خیال نه ساتي صحیح وته هغه عمل کوي چې کوم ځای خلق ورته ګوري چې خلق نه نو بیا زاهدا کی جلوہ بر محراب و منبر میں کنند دے حافظ دل خویلے سیویلی چے زاہدہ کی جلوہ بر محراب و منبر میں کنند بزبان شما منصور بزبان شما حافظ شیرازی گفتا کہ زاہدہ کی جلوہ بر محراب و منبر میں کنند چون بخلوت میرون آکار دیگر میں کنند او دا زاہدان دا پرهیزګار خلک ها ځکه دا په محراب او منبر کې کوم جلوه کوي ادا سے بتا تخکاری دی اوس د خدای رحمان راغی اوس را کوسر عرش نه کوم ځای نه اوس هغه د عرش نه هغه وش دې کله خلوت کی نو دې چې کوم عمل کوي نو خدای دې معافي وکړي زاهدا او تقوا دې ته وای چې ته کم کار د خلق وړاندې نه کې ځکه شرم په لري نو چې کله تنهای نو اومنه کې د الله دې یری نو پته لګي ته متقی اوس نه کې ځکه دا ټول خلق درته ګوري خو که خلق نه بیا خپل باسه نو بیا دا خدای یاره نه ده دا تقوا نه ده زاہدہ کے جلوہ بر محراب و منبر میں کنند چون بخلوت میرون آکار دیگر میں کنند نو پختو کې وایو چې توبه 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 د بدو سو وایو توبه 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 د بدو خو چې چرته سوکنی به حالت کې حمله په بدو چې خلک دنه ویني بس بیا ټیک کوا بیا هر شي جایز نو پته ولګی چې تقوا نه ده ته دکانداری ده ته تقوا نه ده راسره ته دکانداری ده مولانا روم رحم الله په خپل دوی ولی ده مولانا روم په خپل لوی ولی ده صحیح او اولیاء ډېر لوی تعریف کوي څه کوي وچ کار پاکارا کې اساس خود مگیر اولیاء تعریف کوي چې څه وایي چې کار پاکارا قیاس از خود مگیر د پاک سړی د عالم سړی داغه عمل ته په خپل پیمانه نه ګوري خپل میجرمنٹ او خپل میټر ورته نه لګي صحیح عمل کې به تاسو سره سیمیلریټی وي خو هغه چې په کوم انداز باندې کوي ستاسو داغه انداز کې وړي فرق چې ها څنګه وي چې کار پاکارا قیاس از خود مگیر گرچه باشد در نوشتن شعر و شیر او شعر او شیر دواړه یو شان لیکل شي په نوښت کې خو څه وایي وی شیر آباشد کې مردم او خورد کې شیر آباشد کې مردم او خورد پي شو دی دا هغه چې خلک خوري چې شیر آباشد کې مردم او خورد ول شیر آباشد کې مردم را درد او شیر او لاین هغه چې خلک خوري حالانکه اوس دواړه لیکل صرف یو د فتحې او د کسرې د زبر او د زیر فرق ته لګي نور خدای شین یا را نو چې لاندې ولا زیر ورکي نو شیر بشي اچھا پاسه په زبر ورکي نو شیر بشي شیر چې وي تبه خوري او شیر چې وي تابه خوري مساجي به خبره کړې ده چې دا فرق ډېر معمولی د زبر او زیر به خو هغه سړی پاک دی دا غمد د نظر وبل شي وي لہذا هغه باندې اعتراض مکوه هغه باندې اعتراض وی گفتہ اللہ بود سیوی چه گفتہ اللہ بود گرچہ اس حلقوم عبداللہ بود کہتا مولانا دیر لوی سڑے دتا الہامی خبر رات لیا چه گفتہ اللہ بود گرچہ از حلقوم عبداللہ بود خبر ہوتی د بنده د خدای د مراینا خدا داسې بندره چې خدای سره انټچ دی رب اشعث اغبر لو اقسم بالله لابر رب اشعث اغبر لو اقسم بالله لابر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ډیر کرتی یو سړی به ته وګوره چې د سفر گرد او غبار په وشتانو باندې پروت صحیح اشعث اغبر بدن په گرد او غبار باندې آلوده دی صحیح خو خدای سره دومره کلوز کنیکشن دی لو اقسم بالله لابر تقوا په اعتبار باندې دومره لوی سره دی که په خدای قسم وخوړ چې دا کار باندې یقینا کیږي الله تعالی وې د لپاره به کوم ځکه د قسم کړی دی د لپاره به کوم
د قسم کړی حضرت اویس قرنی رضی الله تعالی عنہ. اویس قرنی زمانہ د پیغمبر کې موجود صلی الله علیه وسلم، خو پیغمبر علیه السلام سره ملاقات نه دی شوی. دغه اویس قرنی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ، عمر څومره لوی سړی دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ان فی الیمن رجلا یقال له اویس، په یمن کې یو سړی دی هغه ته اویس ویل شي. څورته ویل شي اویس ورته ویل شي. ویل وقسم بالله لا ابر، خدای سره دومره کلوز کنیکشن دی که په خدای قسم وکړه لا ابر، خدای به هغه بار ثابتې په قسم کې داغه قسم د پاره هغه کار کوي. حضرت عمر ته وی که ملاقات دی ورسره وشو نو تنه دعا وغواړه، که ملاقات دی ورسره وشو نو ځان د پاره ته دعا وغواړه، د مستجاب الدعوات ته خدای دعا قبلې. حضرت عمر وی چې شناخت څنګه دی، ممکن ده چې څوک دا خبره واوري هر یو سړی به دا ورې زو وې چې قرنی چې خلک په پوګه سور کی صحیح، او خلک الله سره مشکل شروع کی صحیح. بیجی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی دې 60 باندې دا څه دومره یو درهم برابر برس دی، یو درهم برابر دانی سرمن چې سپینش یو درهم برابر برس دی په دې سبحان الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم وذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا مما جهلنا واستوى تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظا وارحم الراحمين. محبوب أذان Where from? No, where you are.